Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum, grano kadarmand katun ko zem sa surur sultan zib buni riyada waqta sugore zonga YouTube channel khpal karobar. Grano margaro yozal biad ehsas emergency cash program dwema marhala chida na aga shuru shivida. Ulumbe wazata usta da sanyan ishtar sahiba yo tweet pegam a ta usta pa screen ma nikhkari gi awal ta usta go rai. Biazata usta da u yo video clip um pleko ma agam ta suwa rai. ډیرونه بایګان داسې چې هغوی په بل باندې صرف او صرف اعتراض کوي زموږ تیر ویډیوز تقریبا د احساس پروګرام په حواله سره زموږ پنځه شپږ ویډیوز چې دي هغه په زموږ پر چینل کې موجود دي یو ورور په تېرو ورځو کې ماته ویل چې یاره تاسو اسی ویډیو ورکوئ او بیا سړی کړوی او پیسې یی نه سړی سره زنانه لاړ شي او بیا سړی په دفترو کې ګرځي او زنانه سړی سره داسې خبره ده ورور چې زموږ مونږ د ځان نه ویډیو نه کوو د خپل ځان نه خبرې نه کوو څه پیغام چې مونږ د میډیا نه راوالو دغه شان د ثانیه نشتر صاحبه کوم خپل ویب سایټ چې د هغې نه راوالو مختلف ذرایع نه مونږ معلومات را جمع کوو په هغې باندې ویډیو کوو د ځان نه کوو زما په ویډیو کې یوه خبره هم تاسو ثابت کړه زه چې تاسو څومره جرم غواړئ هغه لز در کوم زه دغه شان روزانه ویډیو زوم نه کوم چې کله داسې نوې خبر راشي د هغې په باره کې زموږ صرف ویډیو وي زمونږ معلومات په انشاءالله چې 100% صحیح وي نو راځئ چې زه تاسو ته د ثانیه نشتر صاحب هغه ویډیو پیغام اورم بیا د دین ورستو چې کله دا پیغام ختم شي د کوم رونو کو پرس کا د ګوت نه لګي ناغا دا غو د پارم مونږ د ریکا په دی ویډیو کې خیو چې ګوره چا ګوت نه لګي سم سلا په کې راځي اکثر دا میچ کیږي نه ګوتي نو دا غو د طریقا روم د تاسو صحه ما چې په ستري کا باندې تاسو خپل ځان رجستر کولې شي او دغه مسله هم ستاسو خل کې دي شي نو زه تاسو ته اولمبه د سنجشتر صاحب هغه ویډیو کلیپ هم او بیا دین ورستو ویډیو تاسو دا هر پورو ګوره تاسو مکمل په خبره باندې پوه شي بھائی اور بہنوں وہ لوگ جو احساس کفالت پروگرام کے دو سہ ماہی 12,000 روپے کے لیے اپنی اہلیت جاننا چاہتے ہیں ان کی سہولت کے لیے وفاقی حکومت نے 8171 یعنی کہ 8171 ایس ایم ایس سروس کا آغاز کر دیا ہے اپنی اہلیت جاننے کے لیے جب آپ اپنا شناختی کارڈ نمبر 8171 پر ایس ایم ایس کریں گے تو جواب میں آپ کو صورتحال کے مطابق چار قسم کے پیغام موصول ہوں گے اگر آپ ہمارے سروے میں حقدار ٹھہرائے گئے ہیں تو آپ کو پیغام آئے گا کہ آپ پیسے وصول کر لیں گرانو مرگرو تاسو دو سانیا نشتر صاحب خبری ووری دی چی پو 8171 بانی آغا رونم میسج کولی شے کم رونو بائیگان تا چی تیر دل پیسی نوی ملو شوی دا دوی عمر حالا چی کم شورو دا پدی کی انشاءاللہ تو پیسی ملو شی لیکن کو آغو احل وی گرانو مرگرو اس خبر کو دا آغی رونو پا بارا کی کم رونو بائیگانو چی کم پنگر لگئی گوتی لگئی آغا گوتی داغوی میچ کی گی نا پا دبتر کی دا غو د پاره دا ویډیو دے مهربانیو کوي تاسو ویډیو تر اخره پورې وګورئ زه څه طریقہ هم په دې طریقہ باندې تاسو خپل یو شکایت درج کولی شئ نو تاسو با په ست طریقہ باندې شکایت درج کوئ داغه طریقہ زاستو هم تاسو به داسې کارو کوي چې تاسو با د احساس پروګرام ویب سایټ ته لاړ شئ دا دغه ویب سایټ لینک زه تاسو تر کومه چې په کوم ځای کې تاسو دا خپل شکایت درج کولی شئ داغه ډایرکټ لینک زه تاسو تر کومه او یوټیوب چینل کې زموږ په ډسکرپشن کې زموږه لینک موجود وي کمرونه بایگان په فیسبوک کې غواړی ناغوی تبا نه ملاویږي په یوټیوب په ډسکرپشن کې به لینک موجود وي تاسو داغه ځای نه دغه لینک راغستې شئ اکثر مونږه ویډیو فیسبوک لور کو مونږ سره لینک ور نه کو او مونږ ور کړی په یوټیوب کې بیا ورونه وی چیرې لینک راو لګا مهرباني کوي تاسو زموږ د یوټیوب د ډسکرپشن دغه لینک راغستې شئ کو څوک خپل شکایت درج کول غواړی چې څنګه تاسو د ویب سایټ ته راشئ تاسو په سکرین باندې ښکاریږي احساس کفالت پروګرام انګوټي کې نشانات کې شکایت درج کروائے وہ افراد جو انگلیوں کے نشانات کے باوجود تصدیق کے مسائل سے دو چار ہے وہ اپنے شناختی کارڈ نمبر یہاں درج کرائے طریقہ کار تو سہول ہے ڈیر آسان طریقہ کار دے تو ٹول ناڑوں بے چکم تو سخکاری کی پتہ ہے کہ باخپل نوم وہ لکھائے اے بی سی آر سنگ اخپل نوم جیسا سپیلنگ یا غب وہ لکھائے پر دویمان ادا کے چیزیں پتہ کے بعد اخپل شناختی کارڈ نمبر وہ لکھائے ستاسو آر سو شناختی کارڈ نمبر جی اغوا پتہ ہے کہ اور واچ ہوائے بیا کم درې ملاندې خانه چې دا په دې کې به تاسو داسې کار وکړئ چې په دې کې به د خپل موبایل نمبر واچوئ او لاندې کومه خانه چې دا
پدی کې بتا سودا سې کارو کوي چې کم دفتر کې تاسو ګوتې لګوي تاسو مخکې دلی اغه دفتر ته بلاړ شي د اغه کستبو چې مهرباني کوي زخپل شکایت درج کوما داغه متا سم خپل موبایل نمبر راکای اول هوغه تاسو لدر کې کو بیا هم تاسو لاغه خپل موبایل نمبر نظر کوي تاسو دا سې کارولې شي چې پدی کې د خپل رشتہدار نمبر هم راجوړي دا صرف یو شکایت درج کول دي نو پدی طریقې باندې هم با تاسو ته پیسې ملو شي کله چې تاسو دا پارم ډک کو نو بیا به تاسو په دې پسې د لاندې جمع کرائے دا وبسې ووهی او بیا هم چې کله تاسو دا رجسٹر کای نو تاسو ته به انشاء الله پیسې ضرور ملاوی کو بیا هم پیسې تاسو ته نه ملاویږي نو د دې لپاره یو بل طریقه کار هم شته دی چې هغه به بیا په هغې طریقه باندې به تاسو ته پیسې ملاویږي چې کله ستاسو دا شکایت چې دی د درج وي هغوی ته به په سسټم کې پته ولګي چې یاره دې کس دومره پیرې اپلای کړې وه لیکن هغه ته پیسې نه وي ملاو شوې نو بیا به تاسو ته د بینک په تھرو باندې پیسې ملاویږي تاسو له به یا چیک درکوي یا بلا یا هر قسم طریقه چې لیکن په تاسو ته به بیا د بینک په ذریعه باندې پیسې ملاوي دې به باره کې زه تاسو سانیا نشتر صاحب یو ویډیو کلپ لے کوم تاسو دا واورئ تاسو به تسلی وشي ځکه چې تاسو خو د هر چا په خبره باندې یقین نه کوئ نو راځئ چې زه تاسو ته د هغې دا ویډیو پیغام تاسو سره شیر کوم دا واورئ کمپلینٹ پورٹل پہ اپنی شکایت درج کرائیں اور یا ہماری ہیلپ لائن پہ کال کریں اور اگر پھر بھی آپ کی پیمنٹ پروسیس نہ ہوئی تو ہمارے ڈیجیٹل نظام میں ہم یہ دیکھ سکیں گے کہ آپ کو پیمنٹ پروسیس نہیں ہوئی اور پھر انشاءاللہ ہم آپ کو آپ کے نام ایک دوسرا میسج بھیجیں گے کہ جی آپ کی پیمنٹ پروسیس نہیں ہو سکی ہے آپ نے اتنی دفعہ ٹرائی کیا پیمنٹ پروسیس نہیں ہو سکی تو اب آپ بینک کی فلاں برانچ جا کے اور اپنے پیسے جو ہیں وہ لے لیں اور پھر وہ انگوٹھے کے نشان کے بغیر آپ کو اپنے طریقہ کار کے مطابق جو بینکوں کا جو طریقہ کار تو اس کے مطابق پیسے دے دیں گے کرن مرگرو دا وہ زمونگا دا نئے ورزی ویڈیو کو کم رون تا دا طریقہ کار نو ورزی نشی کولے نو بیام تا زمون سرا رابطہ کولے شا انشاءاللہ مونگ با کوشش کو چی دا ساز دا پارا مونگا ڈکو نو دا وہ زمونگا نا نئے ورزی ویڈیو دا سکسما نور ویڈیو دا پارا مہربانی کتا زمونگ دا چین سسکرائب کا دیسرا ساز سنا جاز والو دا اللہ پا مان حاد آباد و سی السلام علیکم